دا سلیٹ کې جان دا دریلا کوشل دریلا کوشل ماشاءالله هټ چې او کنه دا دې دریلا کوشل ماشاءالله راځه سوري لره شه هزار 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 تیز دی صحیح ودل تاګه چې کم دی مګه پروسه کال ارادی ته غلې دی اوس کال به ان شاء الله چې ورپسې ګرځي کوسه په کوسه او ان شاء الله دا ته باندې ملاويږي دا پنجاب نه دی خو ته به سروې نه ویني سچ دې شپوره ته کې بنا سرپور تلاړو نو د ډنګرو د پاسه بغردې دي ستونی مولا کو سروې بده په دوله کښه لخلې الله دې خیر دې بس دا سره چې نه کا پروسه کول نه فی سروې شل زرا 15000 روپیا ګرام والے راغلې دي صحیح ده او دا دغه خبر نه راغلې چې ډیزل پېټرول چې کم دي پروسه کول نه اوس پورې 100 روپیا لیټر سه واشه وي او دا کرے اوس ګرانې کی اوس ملتان نه په خوره پورې 30000 روپیا یو مزدالي وړه زناور پکې راځي او نو دا د کرے او د ورج نه دا شي زونه چې کوم دي د مساروي ګرام شي اوکې دا السلام علیکم امید لرم چې ټول یاران دوستان بخې روغ او جوړي ګران کوتون کو راغلو منډي تا سربن مال منډي تا راغو د خیر سره اوس په مونږه منډي کې ګرځو ریټونو ته پوس پکاو زناور څنګه دي وغیرہ ټول ډیټیل بن سره تاسو سره دیولا کې شریکوم نو ټول مرګري وګوره او ان شاء الله تعالی خوان مزيبت اخلي ها بچ سکینو د ګوري مشهور شربت او خلق راغلي دي په ګڼ تعداد کې ګرځي گرمی ڈیرا جاتا رہا چی منڈی تا رہا جان سارا کیپ ہوم روڑائی جان سارا رومال وغیرہ روڑائی گرمی ڈیرا جاتا رہا اسے والا مبارک بس بالکل بالکل السلام علیکم 170 دی ماما جی سره خستہ مال دے ماشاء اللہ زبردست او دا وګورئ دا یو درا تو ګرځو ماما جی لگا دس ریٹ کیا جان دریلا کوشل ماشاء اللہ رائے کا لگا مال لے جاسی زور سر لگا رائے والا داسی آؤ کا نا داد یہ دریلا کوشل ماشاء اللہ دادا سوری لگا شاخا ہزار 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 ماشاء اللہ دادا نو گوری خا پوری ریٹ لا پتہ نہیں تھے کل ہرا ولی بیار تا ریٹ ویم سے ریٹ سرے ہٹ دا گوری دا سر ریٹ کے قربان 81 دا 81 ماشاء اللہ سوچ ادی سر ریٹ وائی دس ریٹ کے جان ایک پچہتر کہاں جا کر رہے تھے کہاں جا کر رہے تھے کوئی نہیں دلے
او په خیرونو څنګه شینه ست خدای رډي برابر اسمان یو څه په پټ کو زه شکر تاسو خو سیاتونه رډي برابر وخت سات خدای جون خدای کس پک مدري دوخه ډیر مهرباني دا ګوره زما ویډیو غاني دی ور سره ډاونلوډ کړی دا دا خو به خې ښه ډیر مهرباني جزاک الله نور ډیر مینا کوي تاسو ډیر مړه کبه کبه اوس خې به تاسو ډیټا کې دا راځو رڈی برابر سیات خدی رڈی سنگا سخیر سنگا ریٹ کی 3 لاکھ روپے وی 3 لاکھ اگر تا تورا تو کدا سی قربان ہائے ہائے دا 3 لاکھ روپے کیو گوری ہاں ماشاءاللہ مڑا اخری بس ریٹ کی کی چے بس اخری جو مت سو کی اخری اپ رات ہوئی بس نمبر رات ہوا جو سو کی لیڈر بس اسپیشل دل ترا جی کدا موبائل نم 1315 ہاں 93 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
تیر زل بازار ډیر تیز وک دی زل تیز دی لا بازار خو دی زل تیز دی تیز دی ویتم نو غوري ها دی زل شکر الحمدلله کار خري خار خري صحیح دی صحیح دی په خیرونو پنځه سنگ ټوره جوړه رڑی برابر شکر الحمدلله ٹھیک ٹھاک ساته څنګه چلې بیا یې مال را کوس کړي مړو باندې نو درې لا دا څنګه قربان والله بد دی خو بیا دوله کو دیر شو دوله کو دیر او ها رحمان اسم رہے کاخ رہا تو کھایا کنا سالور بالکل سالور دے سالور دے ہاں دولا کر دی آو. صحیح دا. دام سالور دے پگا نو کے دا گیو دوارے دا غم دولا کا گوڑو ہم دم دولا کا ہاں ہاں او دا گیو دولا کا شل ہاں او دا سپین دا غم دولا کا شل دی سپین دا غم دا صحیح دا اور پسی دا یو دد دولا کا دا سپین ور پسې غوړ دغه یو دا شلکم دولا کا شلکم دولا کا نور کوم یو در سره دی خو تا ټول دی ها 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 ماشاءالله ماشاءالله دا ټول مې پلې دد تا وی غتی ایو خو مې خرڅ کو په 260 په 260 ته خرڅ کو 260 مې خرڅ کو صحیح ده بازار څنګه دی خې یاره دا دې خون مدنشتو د خکتو منډیانو بازار فل تیز دی فل تیز دی ها فل تیز دی صحیح ده دلته گاګ چې کم دی مغه پروسا کال اراده ته غلې ده او سکهال به ان شاء الله چې ورپسې ګرځي کوسه په کوسه او ان شاء الله ته باندې ملاويږي د پنجاب ندی خو ته بده سروې نه ویني د چندیش پورته کې بنا سرپور تلاړ نو د ډنګرو د پاسه به ګرځي دو ستا مطلب دا دی چې د خریداري سو اوس ورځ کې نه کې دی چې باټ کې به وي نه کې ان شاء الله دې به تاوان کوي تاوان به کوي برابر تاوان به کوي یو نه ملک سروې بده په دوله کښه راخلي الله دې خیر دی بس ان شاء الله حکومت خو ډکه سم په خوده کې بده مال خوړ الله دې خیر وکړي بس اګه سره وړي چې مونږ بډانګر ولر وړو عام سکل 2500 روپیا مونږ یوړ نو دا یو ډانګر پکې پاتې دي خواران چې دی موږ په کار دې چې ریټ راشي کنه صحیح خبره ده تاریخ سم چینه چې پشپک سو روپیا دړیا دا تا پدواله ولینا ولینا را کلاس تا تام پچرا ولم او تام پچرا ولم ها تاسو راته تو کښابه چې به ریټ ریټ برابر کښابه پیته خیل کا وخه پیتم خیل کا وځي بوزل او کنه ریټ په صحیح ریټ وي دواړه جوړه پسو دواړه شلکم درې لکه شلکم درې لکه ګراند خونه ویلو رشتہ راته وایا 16 ملي ها وایا ګراند خونه ویلې راته خازا ټیک تا بیا ها 10 رټ کې شنه 160 کې تور دا 160 کې دلته مونږ تاسو ته ریټونه هر څه وخیل اوس چې کوم دی مخ کې زو زوامل ګری مالته ولاړ دی دلته هم ډنګر دی اغيله ورزو او سوکتی راجو سوارو کال تزم او ویدل تلک راشا نو ان شاء الله مرګور لورزم به تاسو سره نو ډانګر شیر کوم ها وړي وړي سخيري دلته کې دا یو ډيري تاسو وي یو لک شل دا 120 دا لنډه لاچې غواره کنه یو لک او اتیا خیرونو څنګه یې خی جوړی السلام علیکم السلام علیکم خی جوړی سیتم خی رڑی برابر یې سپوزیشن نه کم مال مالم را وسته یې کنه مال
مال راغلی خرص مرس کیگی اخو برابر خلق مال واخستو کنه برابر ز شکر دے ز شکر دے شکر تے سنگ علاقہ شہاب خری شہاب روری کنه ها ها ای السلام علیکم علاقہ ها یہ خورا میدان دے کلام مال لگ سو درزم ارزم قربان سنگ ای بابا جی خی جوڑ ریڈی برابر ہے کم دی مال دا کی دا دی یو لکو 15 سالوی 15 سالوی ها یو لکو مالا 15 دیر شایا دی تے یو لکو 15 سالوی خو داس حساب دی بازار گوری خیر دی بازار نو اگے اور ریٹ وی تو بل ریٹ وی یار 15 دیر شا کر نہ خیر دس خبر ہا ہا لگے دال کان دی خیر دان پوی نہ پوی کی کنا پولی 15 135 ٹول دام 135 دام 135 لا ٹریکر اغلی 135 ٹول دا امیر اور دا 125 دا 125 صحیح دا ہا سنگ دیزل منڈی حالات سنگ ادارہ تو دیزل منڈی دا سری چنے کا پرسا کولے نا فی سروشل ذرا 15 روپے گرام والے راغلی صحیح دا او دا دغه خبر نہ راغلی ڈیزل پیٹرول چکم دی پرسا کولے نا او سپور 100 روپے لیٹر سے واشے او دا کریو سر گرانی کی اس ملتان نا پی خورا پوری 8000 روپے یوم از دالی خوڑا زناور پا کی رازی او نو دا دا کریو دا واجن دا غا شیزونو چکم دی دا مساروی گرام شیوی اوکی دا اوکی دا اوکی دا دیرہ میرا بانی ایک ایک پندرہ کی لالا ایک پندرہ کی جی ماشاءاللہ دو دری خوبی کڑی ستا سر اٹھ کیا لگا ایک چالیس مالکو سنگ ہے مرچی کوئی کنا ہاں ہے منڈی دا چرو رسے کران دی منڈی کے واڑو واڑو ماشومان گرزی نو اگینا اوبس کے اگی اوب گرزی او 15 روپے پلس روپے گلاسی نو ٹول مرگری تے پجاما مان دس کئی ہا ولے چ دی راغلی مزدوری دا پارے چ دی سنا سکی ریٹ ہو پاتا لگے گا تو 220 وے چکھلا کم ہوئی کرنا چاہیے 220 تھا اور سیدھی سنگ یہ لگتا سو بولے خان لاس ملو کا چپ شی لائف چالو ہے داو گورے کھا داو 220 باندھے سنگ یہ لگا السلام علیکم سلام خی جوڑے 220 ماما جی ہاں آپ جی ہائے ہائے 220 ہے ددیم ہوئی ددیم 220 ہے 240 ہاں دارا تو کدا ہاں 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 مستی غلان جی ہاں ماشاءاللہ دس ریٹ کیا ماما جی 240 کے دس ریٹ کیا لگا ہاں 260 راس خیر ہے خیر 260 دوڑے مالا تار تا نہیں نہ لما سنگے خی جوڑی ستی خدی ریڈی برابر جوڑی ستی سرا دس دے دے را سرا اور نورا نو سنگے 215 میں دا خرچا 215 میں خرچو ماشاءاللہ دا گیا بل دسرا دایو دس ریٹ کیا 2 لاکھ 2 لاکھ 2 لاکھ شربت پدی کے تخم ملنگا پدی کے لیمبو پدی کے مانگا او پدی کے خالص چرسا امونا محسن جانا جنیس ماما جی بخیر خیلی جوڑی ہے سنگا دیر نزدیم تڑ لے دا کس خا آرے یار میرا وہ دیکھا تا پخیرونو عدلہ پخیر جوڑی ریڈی برابری معلوم تو کنا بس مبارک ہے یار دیر دیر پنجاب تا بجی بیا انشاءاللہ بس کریم نام سرا بوزا ارے کدا سر اٹ کیڑا 175 175 زال کا وڑا زال وڑا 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 ایک اسی واہ 180 180 غټ سارو منډي کې مونږو ګرځېدو تاسو تم ریټونه هر څه وخیل
بس ان شاء الله تعالی بل ویڈیو انتظار کوی اغه ویڈیو موږ تاسو سره شیر کوو د وړو زنا ورو د چلو غډانو والا دا انتظار کوی د الله پامان.